السلام علیکم ګرانو محترمو لیدونکو، امید لرم چې روغ جوړ یاست او د نن درس تر پایه پورې تعقیب کړئ. د نن ورځې درس به وي په همدې باره کې چې چیرته مختلفې جملې څنګه وکاروو. نو دلته لرو وو یعنی چیرته، وو یعنی چیرته، ووهن یعنی چیرته، یعنی ته یو ډیسټینیشن لري. دا چې دا په موقعیت کې ده، یعنی هلته موقعیت لري. ولې ووهن ته یو چیرته ځې، ستا یو ډیسټینیشن ده. woher او له کومه ځایه، دا موقعیت ته یعنی چیرته، دا موقعیت ته، موقعیت. همدارنګه دا چیرته ځې یو هدف ته، یو لوری ده، او دا له کومه ځای نه یې، همدا د کومه ځای نه یې. نو دلته لرو ich bin zu Hause، یعنی زه په کور کې یم. ich bin zu Hause، زه په کور کې یم. بیا وایو ich gehe nach Hause، ich gehe nach Hause، زه کور ته ځم. بیا وایو ich komme von zu Hause، زه له کور نه راغلم. صحیح؟ همدا و د zu Hause مربوط. بیا وایو ich bin bei meiner Oma، ich bin bei meiner Oma، یعنی زه زما د نیا سره یم. Oma. همدارنګه wohin په برخه کې ich gehe zu meiner Oma، یعنی زه زما د نیا طرف ته ځمه، یا د همغې کور ته ځمه، یا هغه ځای ته ځمه. صحیح؟ دا همدا د wohin ده. بیا وایو ich komme von meiner Oma، یعنی زه زما د نیا د طرف نه راغلم، یا د هغه نه راغلی یم. نو همدا بیا د پرسونن یا د اشخاصو په اړه باندې ده. بیا لرو ich bin in Deutschland، ich bin in Deutschland، زه په جرمني یا آلمان کې یم. ich bin in Deutschland، دا موقعیت ده، دا د ملکونو یا د ښارونو یا د ځای سیمې په برخه کې ده. بیا وایو ich gehe nach Deutschland، زه جرمني یا آلمان ته ځمه. ich gehe nach Deutschland. بیا وایو ich komme aus Deutschland، زه له دویچلند نه یا د جرمني یا د آلمان نه یم، یا د هغه ځای نه راغلی یم. ich komme aus Deutschland، دا د لاند د ځمکې یا د ښارونو په برخه کې هم ویلی شو. بیا لرو ich bin in der Bank، ich bin in der Bank، زه په بانک یم. wohin په برخه کې بیا لرو ich gehe zu der Bank، زه بانک ته ځمه، یا هم ویلی شو ich gehe in die Bank، زه بانک ته ځمه. صحیح؟ دا هم د اوټ یا د سیمې په برخه کې ده، دا اوټ یا سیمه بانک ده. بیا د woher په برخه کې لرو ich komme aus der Bank، زه له بانک څخه راغلم. ich komme aus der Bank هم ویلی شو، یا ich komme von der Bank، زه له بانک څخه راغلم. نو دا په دواړو ډولونو سره ویلی شو. دا هم د اوټ یا سیمې یا اوټن یا د سیمو په باره کې ده. همدا و د دې درس پای. نو پای کې همدا چینل Deutsch mit ابراهیم حتما د سره سبسکرایب کړئ. تر بیا درس پورې مو العمل ښې چارې.